بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم عبدالبشیر دی. زه د لوی کور افغانستان څخه راغلی یم. تقریبا 3 کاله مخکې زما په ملا ډکس کې تکلیف پیدا شو. بیا په روز کال راغلم ډاکټر ته. تصویر مې وباسل چې ډاکټر راته وویلې چې تا بغیر د اپریشن ستا علاج بل رقم نه کېږي. بیا زه د هغې نه وروسته بیا د ادرس چا راکړل د ډاکټر صاحب. زه دلته راغلم او د هغې علاج دی د فزیوتراپي ورته وایي که نه. فزیوتراپي دا اکسرسایز علاج دی. دا علاج مې وکړل 2 ورځې کېږي دا علاج کوم او درد مې مکمله قراره دی. انشاءالله په دې تکلیف باندې ډېری خلک شوي دي او موږ هم دا تم امید لرو د ډاکټر صاحب لارښوونې او د خدای پاک په مرسته او خدای پاک به څه چې خدای پاک ته منظور انشاءالله چې تکلیف به مو ښه شي.